أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. سورة البقرة دویم سپارہ آیت نمبر 158. مخکی د قبلی تذکرہ اسوا نو اس آغا مقام بیانی آغازے بیانی کمزے تا چه دا قبله نزده دا چه آغی تا صفا و مروه ویلے کیگی. دا خانه کعبه سر نزده صفا و مروه دی نو دی وجنا رب العالمین دا صفا و دا مروه خبرم شروع کرا. دا دی شان نزول مفسرین کرام فرمائی چه دا دو غرون دی صفا بیل غنڈی دا و مروه بیل غنڈی دا مخ کے چاتوہین کڑاو کعبہ کے یا مسجد حرام کے زنا کڑے وا نو رب العالمین د خزی او د سڑینا کانی جوڑ کڑل. نو خلقو د عبرت د پارا اگر اوچت کو سے یوی پا صفا کے خود و بلی پا مروا کے خود خلق براتلل او عبرت بے حاصل اولو. د شیطان خو دیر غٹ چالون دی راغو خلقو تیویلی چه دا یو پیرو او دا یو پیروا و دا دوی کرامتو و دا بوتان دی و دا دوی بندگی چه اکڑے اچت مقام و مرتبه بدی حاصلش خلق پا یو طریقہ راوڑا ول دا غوی بندگی تا اوت سے شے بطور عبرت دا غوین کانی جوڑو خو شیطان خلقو تا پیران خکارا کل. دا سی دیر دا سی زین دی چه بل شے ورکیوی قبر کے اور شیطان خلقو تاوی چه دا دیر متقی انسانو. بیا روستا چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفا و مرواتا دتلو راتلو حکم اکڑو نو پدے کے بعض صحابہ کرام او فرمال اے دا اللہ پیغمبرہ دا خو مشرکانو عادتو چے دا دغه کانو تعظیم بے کولو اس چه مونگ زور ازونو اغویس مشابہت دے دلتا خوب مشرکان راتلل یو پا صفا ماندے پروتو بل مروا ماندے پروت او مونگ تا شریعت وی چه زی رازی بہو اصل نو دا خدا اغوی تعظیم دے. نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماندی دا آیتون نازل شول چنا
صفا او مروه دا د دین نخې دي، دا شاعر الله دي، دا د دین نخې دي، دا د دین علامی دي. دا مساجد دا د دین نخه ده، علماء دا د دین نخې دي، طلبا دا د دین نخې دي. خلق به دین په دوی پیژني. د یهودیانو چې دا کمی ګرجی دي یا د نسواراو کم عبادت خانی دي، دا د غوی نخې دي. د اسلام نخې دي کعبه، حرم، مکه، مدینه، دې کې چې دا بعضې ځایونه دي دا شاعر الله کې داخل دي، د دې به تعظیم کې. بهر صورت الله فرمای دا خو تاسو د بوتانو تعظیم نه کوئ، بلکې دا خو غرونه دي، هغه واقعه ده. نو دا غې د وجنه شریعت دا حکم دی او دا خو شاعر الله دي. کعبه کی بوت پروتو یا بوتانو چالړ کل نو ولې کعبه به اوس د کعبې طرف ته به څوک بندگی نه کوي، بوت دی بس لره دی کو ختم کا. خو کعبه خو بیا هم شاعر الله ده، داسې نه چې بوتان ورکې مشرکان ویښي نو شاعر الله نه ده، نه لرې که به شاعر الله دی. صفا او مروه باندې بوتانو لرې کوي، خدا خو اصل کې نخې دي، مشرکانو د شرک اډې جوړې کړي. نو رب العالمین فرمایي چې خلکو دا شاعر الله دي، د دوی تعظیم کوئ. دا عالم سړی چې دی وجه نه دی ناقدري وکړه چې دی عالم دی، د دین طالب دی، تا دی وجه نه سپکاوی د هغې وکړو ته مسلمان نه، تا د شاعر الله بېزتي وکړه. مسجد روانې دی وجه نه روانې چې نه وی جوړ کم، دا بېزتي نه ده، خو چې دی وجه نه روانې چې دا د الله کور دی پرېږده چې څومره نه وي شر و فساد به نه وي، ته پې مسلمان نه یې کافر یې بې. دغه رنګې چې څومره نښې د شاعر الله دي، د دین نښې دي، او هغه ته روانې ستا زړه کې عزم دا وي چې پرېږده دا ختم کم دین به ختمي، نو دا تا د شاعر الله بېزتي وکړه، په دې ته کافر کېږي. الله فرمایي ان الصفا یقینا صفا والمروة او مروه من شعائر الله دا د نخو د دین د الله نه دي، دا خو د دین نخې دي. من شعائر الله نخو د دین د الله نه دي. فمن حج البیت بس څوک چې حج کوي د بیت الله شریف، او اعتمر یا عمره کوي، فلا جناح علیہما نو هیڅ گناہ نشته په دې باندې، ان یطوف بهما چې طواف وکړي د دوی دواړو په درمیان کې. الله فرمایي دا د دین نښې دي، څوک چې حج کوي یا عمره کوي نو په هغې هیڅ ګناه نشته چې د دې په درمیان کې لاړ شي یا راشي. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وفرمایل چې د دې دا مطلب نه دی چې چا طواف د دې په درمیان کې ونه کړو نو ګناه پې نشته، نشته پې. د قرآن کریم د آیت مطلب دا نه دی که چا طواف ونه کړو نو ګناه پې نشته. الله فرمایي چې چا طواف وکړو نو ګناه پې نشته. فلا جناح علیه ان یطوف بهما هیڅ ګناه نشته په هغه چا باندې څوک چې د دې په درمیان کې طواف وکړي، په هغوی ګناه نشته. او که چا ونه کړو بیا ګناهګاره دی، دا خو حکم فرض دی.
ومن تطوع خيرا او چاچو اکڑا څه خیر څه نیکی په خوشالۍ سره فإن الله یقینا رب العالمین شاکر علیم شاکر ویلے کیږي قبل ان کی ذات تا اغزاد چې د خلکو نیک عمل قبلی اللہ فرمائی ومن تطوع خیرا کچا پدے کے نور نیک اعمال وکړل نفلی کارونه نو فإن الله شاکر علیم رب العالمین صفت دا ده چې هغه شاکر ده شاکر یو مطلب دا چې بدله ور کوي المجازی بدله ور کوونکې یا دا شاکر مطلب دا ده المثیب علی القلیل بالکثیر پلک عمل باندې ډیر بدله ور کوي الله فرمای دلته تلی ای تاسو نیکیانه وکي صدقات وکي نفلونه وکي رب اجر درکی ان الذين یقینا حق کسان یکتمون چپټوي ما انزلنا من البینات دا حق سنا چې نازل کړي دي مونږه من البینات د ښکار او دلیلونو نا الله فرمای کمینه خي چې مونږ نازل کړي دي د دې پیغمبر په باب کې د دې کعبه تذکره استاسو د دې قبله تذکره استاسو په کتاب تورات کې موجود دي الله فرمای تاسو نخ کار کوي دا حق پټوي دا يهوديانو ته خطاب ده الله فرمای چې قدر ته علم ده د دې ټولو خبرو چې دا صفا او مروه دا هم د دین نخې دي دا کعبه دا د دین نخه ده د غرنګې دا قبله بیت الله دې طرف ته مخ کول دا په تورات کې ذکر دي الله فرمای خو تاسو پټوي پس د هغه نه چې تاسو ته دا خبر خخ کار ده الله فرمای چې څوک داسې عمل کوي نو پاغوی باندې لعنت ده د الله د ملائکو د مومنانو د تمام انسانانو چې حق در تخکار دی ولی پټوي حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من سئل عن علم فکتمه الجم یوم القیامت بلجام من النار چانه چې د یو علم ته پوسو شو هغه پټ کړو حق خبره پټه کړه پر ورځ د قیامت به رب العالمین په اور کې واچي او د اور لګام به دیتا واچي بهر صورت الله فرمایي چې خلکو تاسو حق کار کوي تقریبا یو صحابي دې فرمایي چې دا آیتونه نازل نه وي نو ما ډېرې خبرې نه وي بیانې کړې ځکه خلک خپکیږي خو دې آیتونو د وجنه زهر خبره واضح کوم الله فرمای کچا پټه کړه حق خبره نو پدې باندې لعنت ده ان الذين يقيننا حق کسان یکتمون چپټوي د خلقنا ما حقس انزلنا چې نازل کړي دی مونږه صفت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د کعبه طرف ته تحویل مخ ګرځول قبله جوړول الله فرمای آغا سچ مونږ نازل کړي دي آیت د رجم د غرنګ رجم بدوی نه کولو دوی بویلې چې مونږ ته شریعت نه دا حکم دی يهودو بویل چې بس صرف مخوا بوله تور کی چا زناو کا بس په خرب سور کی سب ختم شي رجم ورکی نشتا اللہ فرمائی یقینا حق کسان
یکتمونا چپٹوی ما انزلنا آغا سچ مونگ نازل کری دی من البینات دوازح دلیلوننا والہدا او دا ہدایت خبری اللہ فرمائی دا پٹھائی من بعد ما بیناہو پس دا حقینا چی مونگ بیان کری دی اللہ فرمائی دغا خبرو لرا للناس خلقو تا فی الکتاب پا تورات کی اے خلقو تاسو پٹوے رب العالمین خلقو تا دا خبر بیانی کری دی او تاسو پٹوے اللہ فرمائی کم خلق چے دغرنگ عمل کئی اولائک یلعنهم اللہ دغ کسان دی چے پدوی باندے لعنت دا اللہ دے ویلعنهم اللاغدون او لعنت با کوي پدوی باندے لعنت کون کی چاغا ملائک دی آغا مومنان دی دا ٹول با پلانت ہوئی چو ظالمان و حقم پٹ کڑے دے اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا اس رب العالمین فرمائی اے خلق و حقم پٹ کڑو پا حقم پر دیوا چولی خراشی توبہ اوباسے اے یہودیانو اے دا یہودیانو مولیانو راشی توبہ اوباسے یو دا امی سڑی توبہ دا چاغدش پہ را پاسی صرف دمر ہوئی رب اب معاف میں کے بس کافی شافی دا خپل عمل دی ٹکی بس صرف دے رب توجاڑی توبہ دیو باسی پہ اخلاص دا مولا سڑی توبہ جودا دا مولا سڑی چے غلطا مسئلہ کڑی وی نو دا سے نچے بس رب توئی رب اب معاف میں کی خبر اب ختمہ نا بلکہ د مولا سڑی توبہ قرآن کریم کے رب العالمین ذکر کئی دغا آیت کے چاول با توبہ اوباسی ربا بات کے بدا چلنا کوم توبہ تائب یما و اصلہو دویم خپل کردار برن نباٹی کئی بد کردار ببیانے سایتی غلط مسئلہ بنن نباد نہ کئی و بینو دریم شرط ورکی دادے چھ خلقو تبم وئی اے خلقو ما غلط مسئلہ کڑیوا ماتی رجودا دا دری خبری بکئی علب توبہ قبلی گی اللہ فرمائے اے یہودیانو تاسو پوہا خلق یئی تاسو چے توبہ اوباسے نو دا مولاغن تے توبہ اوباسے چاول با توبہ اوباسی رب تا بجڑا کئی رب معاف میں کی و اصلہو او دوائم بیا با اصلاح کئی دخ پل عمل پا مستقبل کی بیا با دا سے حق نہ پٹوی و بینو او درم با داوی چھ بیان بکوی اے خلقو ما فلانی مسئلہ غلط کڑے وا غلط دین میں در تا بیان کڑے ہو اس حق دا دی دا دریوانڈا خبری بوی دا سنہ چھ حق با پٹوی او بیا با سڑکی وی رب بسو کم مجبور ہے توبہ با دیالا قبلی گی خپل کردار بم ننبا ٹکے توبہ بم رب توبہ سی او پا منبر بکینے خلقو تبای آغا فلانے کار فلانے عمل دو سنت نا خلاف میں کولو اس میں توبہ دا اللہ فرمائی چھ دا درے شرائط ورکیو فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ بزدغ کسان زبا مہربانی کوم اللہ فرمائی پدوی باندے توبہ با قبل وم دوی اتوبو توبہ با قبل وم یا زبا پہ مہربانی کوم پدغ کسانو با مہربانی کوم دا غوی توبہ با قبل وم وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ از توبہ قبل ان کے یمان اے خلقو ماتا توبہ واسے حقم پٹ کڑے دے ہمیشہ اس توبہ واسے زو توبہ قبل ان کے ذاتیم الرحیم او دغرنگ مہربان ذاتیما مطلب دادے چھ نا امیدی مکوئی
اگر چې دینم پټ کړی دی د پیغمبر خلاف هم کړي دي خو توبه وباسئ تاسو ته به زه بخښنه وکړم. اے وحشي رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوب تر حمزه رضی الله تعالی عنہ سینش لولې و زړه راو کاغله او چکونه په لګولې رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه خپه کړه خورال ایمان راوړو رب ورته ټول خطايانې معاف کړي تواب دی چاغه معاف کړي. ابو سفیان رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه ته تله د خلاف ودرېدل دی هر جنگ کې بدیو او د چا خلاف او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف. پس د فتح مکه نه چې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مکه فتح کا اخیری وخت کې د ابو سفیان ایمان راوړو رضی الله عنه. الله توبه قبل چرته ګیله ورنکا اوس توبه وباس اوس پورې د زما د پیغمبر خلاف کولو. معاویه رضی الله تعالی عنہ بعد کې اسلام راوړي او اوس ورڅخه خلق رضی الله عنه تواب دې توبه قبل. وحشی رضی الله عنه بجا خبره کوله و یہ مسلمانانو تاسو خبوي چې د حمزه شهید کړه ده رضی الله عنه خدام یاد ولره ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم ګستاخ چې کم غټ ګستاخو مسلمۃ الکذاب دام ما وجل ده یو طرف ته می بدیم ډیره ده خو بل طرف ته می نیکیم ډیره غټه ده. بهر صورت رب تواب دے توبہ قبلی. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ. قرآن ویلی اے حق کسانو چاچے تجاوز کڑے دے حد پار کڑے دے لا تقنطوا من رحمت اللہ. اس مایوس کیے گئی ماں ان اللہ یغفر الذنوب جميعا طول گناہونا در طرف معاف کئی. باہر صورت اللہ فرمائی کتوبے او کاغلا گرچه گناہگار دی خو چې مولائی پویوی خلکو نے حق پټ کړی بیا به دا درې شرایط په توبه کې وي. ګوره د مقتدیانو د عامو خلکو توبه او کاغلو ما آسان دي او د مولا سړي توبه هم بیا ګرانه ده. څنګه چې مرتبه غټه ده داسې توبه هم بیا سخته ده. یو کس په سیکل باندې درزو خوري دومره نقصان نه کوي واپس ځانو سنډي خلک ورته خو خونه شوي نه بچیم. په موټر سیکل چې څوک درزو خوري نو خامخا څه نه سزا لګي بیا چې گاڑی وی بیا لگ نور خطرناکی او بیا چې جاز نه را پریوځي داسې واقعا لا پورې نه دراغلی چې جاز ټکراو شوی دی یو خو چې تیرا ټوب کې بله خبره ده یو چې را گزار شي او څوک بچ داسې اوسه پورې نه دي شوي. نو څنګه چې مرتبه داسې غټه ده داسې درز هم ډېر سخت دی. بعض خلکو ته الله یو چانسونه ورکړي وي لکه اوس مالدار سړي ته په دین باندې عمل کول ډیر آسان کار دی هیڅ ټینشن یې نه وي را دي شي د الله بندگی دی شروع کی نه په د مال ټینشن شته نه په د خلکو د دباو ټینشن شته هیڅ ټینشن یې نه صرف د الله بندگی نه کوي دغه ټینشن یې دی چې کلک د رب بندگی شروع کی او مالدارم وي دا هیڅ ټینشن نه وي او اجر بم غټ غټي پیسې بم لګي جمعات بم جوړي غریب سړی جمعات نشي جوړولای څوک سر اوچتای د موحد خلاف دل به الله مال ور کړی دی ورته چوپ شه بس هغه چوپي دا اجر مو غټ هر اجر بغټي دین ورته ډیر آسان دی او غریب سړی سه روړه ځان له پوره کی ک دین زده کی ک د ظالم سړي جواب وکي ډیر ګرانه خبره ورته مالدارو الله موقع ورګړي او خلکو موقع نه دی پیجندلی
بہر صورت اللہ فرمائی چس توبہ قبل ان کے مہربان ذات یم مان دی توبہ بس اس وی کچا توبہ نہ کاگلو مجرم ما ترالو تباہ برباد دے اللہ فرمائی ان الذین یقیناً آغا کسان کفرو چاچ کفر اکڑو ناشکری اکڑا وماتو اود مرشو وهم کفار دا سے حالت کے چھو غٹ کافرو مجرم ما تراغے اولئک علیہم لعنت اللہ اللہ فرمائی دغا کسان دی پدوی باندے دے لعنت دا رب العالمین والملائکت و دا ملائکو والناس اجمعین و دا طولو خلقو ہر چوک با پلانت وئی ہر موحد با پلانت وئی ملائک با پلانت وئی دین کار دے کولو نو دا میگان بم در تا دعا گانی کی میان بم در تا دعا گانی کی یہ نم باورتا اللہ استا خی تا تا دعا کی دا چرن پرن چکم پا ہوا کی علوزی دا بم در تا دعا کی او چی بدا ملوی ملائک بم در تا ہوئی چی غرقش حدیث دا رمضان کی بیانی کی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو پونی ماندے خپا کے خدا او پا بلے کے خدا او پا درے میں کے خدا او پا درے وانو کیو یلی چی آمین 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 صحابو تی تپوسو کو چولی ایسوک دا مورو پلار نا فرمانے یا اللہ دے غر کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمال آمین گورا خیرے سو کئی ملک آمین پی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی پا دس خلقو دا اللہ ملانت دے دا انسانان ملانت دے دا چرند پرندم دے دا تمام مخلوقات دے والناس اجمعی اور چی کفر حالت کے مرسنو یورس با جہنم نروزی اللہ فرمائینا خالدین فیہا ہمیشہ بوی پدی کی لا یخفف عنہم العذاب نبس پکا ولیشی عنہم دوینا عذاب ولا هم ینظرون او نبد دویلا محلت ورکڑلیشی محلت بم نہیں عذاب بم نسپکی گی چی عذاب بس پکشی کباز خلق ہوئی چی ابو لہب یو گتا دا جہنم نا آزاد دا وی زکا چی کلا ورطا پیشنگویو شوا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدایش ایدی وینزی تاویلی چی تا آزاد ہے دا سی پا یو گتا اشارہ ہوگا نوی چا پا خوب کیو کا تو چی رب در سسنگا معاملہ ہوگا وی یرا دیر بد حالت کی ہم خدا یو گتا می دا جہنم نا آزاد دا وی ولی ما دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میلاد مناو کڑا ہو حالانکہ قرآن سوئی تبت یدا ابی لہبی و تب دوان لسون دی دا ابو لہب تباش و تبا دی قرآن وی و تب حلاک شوی دی قرآن نمانی و خوب منی قرآن وی عذاب بنس پکولے کی گی دوی وی چی عذاب پس پک شوی دی لا یخفف عنہم العذاب نبس پکولے شپ دوی باندے عذاب ولا هم ينظرون او نبعد ویلا محلت ورکولیشی وَإِلَاهُكُمْ إِلَاهٌ وَاحِدٌ اس آغا مسئلہ بیانے کما مسئلہ چن پٹی گی اے خلقو تاسو مسائل پٹوئے اے یہودیانو تاسو دین پٹوئے اس رب العالمین آغا مسئلہ بیانی چی آغا پٹھے دلے نشی نے سوک پٹولے شی ہاں چی کلا روز دا قیامت وی او نور روخی جی دا مغربنا اسے خود مشرک نراخی جی نو حدیث الفاظ دی وینسونا
قول لا الہ الا اللہ خلقو نبلا الہ ہیرشی محمد الرسول اللہ دا کلمہ بر رب العالمین خلقو نہیرکی وکوز توبہ نہ قبلے گی ایمان نہ قبلے گی اور حدیث الفاظ دی لا تقوم الساعة حتى يقال في الارض اللہ اللہ قیامت با ترحق پوری نرازی سو پوری پا دنیا کی یو لا الہ الا اللہ وین کے جوندیوی نو پا آغا روزبا رب العالمین خلقون علم واخلی حدیث الفاظ دی اس قرآن کے بایو کرخ پاتی نوی آغا کرخ بم رب ختمی کی صفا پانی بگی سخت مرحل بگی انور بدت سے نروخی جی دا مغرب نے لا الہ الا اللہ بم خلقو نیرش دا فتنی دی دا دنیا قرآن زکوی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیت اللہ اللہ فرمائی کہ دغ قرآن پا غرونم نازل وے غرونا بمرے زریزہ شوے وے ذکر سخ مراحل دی دا برب تا پوس کئی مونگنا خوب شیطان دے خلقی سمرا غٹ غٹ امیدونو تا اچولی دی سکسان ووٹ پل کولو پدے کے پیدا ماکاو شوا لاڑ دنیا نا الان کی دا غیب سمرا امیدونو و یو دا لندن نا یو سور وزی مخ کی راغلے یا دا امریکینا وادیم شوے دے دا شیطان پا انسان باندے چنگا چنگا لوبے کئی الان کے انسان تا دیر غٹ مراحل پراتے دی یو قبر نور حس مرحل دی نہیں چی یو قبر تا دیوا چی گنا دا مرحل مگلہ کافی دا و صحیح حدیث ہے دا قبر خپلت دچکوی دا ما شملم ورکی حدیث الفاظ دی دا خصیتینو کمی پردی دی دا مشلائی دا سرا جختی کی بہر صورت اللہ فرمائی ہاگا مسئلہ اے خلقو چے نپٹی گی اگا دا توحید خبر دا اللہ چروز دا قیامت راشی رب دا خلقو سینون لا الہ الا اللہ اچت کی ورنہ دا مسئلہ دا پٹھے دونا دا کفاروی چے زوراشا مسلمانان ختم کا زبا مزے کو چے مسلمان ختم شو کافرت اللس منٹم جون نشو تیرا والے خو نپوئی گی چے مسلمان پاتی نشو رب یا دنیا ختمی دنیا کے خود چے دا سادہ دا روح دے دا خود کلمی دا وجنا دے روح دے چے دا روح تے لاڑو لا الہ الا اللہ تے لاڑا دا در لنا پاتی کی گی بود دس روزرو کے ہم انسان نہ دے دینا خود چے دا روح لاڑو بس ختمہ بہر صورت اللہ فرمائی وَإِلَاهُكُمْ إِلَاهٌ وَاحِدٌ اے خلقو الہ استاسو الہ یو دے نور علیہ نشتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چے ابو طالب تا درس ورکڑو آخر وقت کی چے قل لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ہوا چے نشتا لائق دا بندگے صرف یو دے ربی مانا خود صرف نہ مانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمائل چے صرف ہوا ہے چے صرف یو اللہ دے زبد بس پدی یو کلمم شفارس کو تو کہ پیغمبر دے درم محبوب دے شفارس قبلے وی ابو جہل ناسو بیا ورطا سر تکے ناستو او دا خبر ہے ہوگا اجعل الالہت الہا واحدا ان هذا لشیء عجاب وی آیا اگرزو من دا طول آلہا صرف اور صرف یو الہ دا طول معبودان پریدو یو رب بندگیو کو ان هذا لشیء عجاب دا خود دیر عجیب خبر دا ارجی عقل نمانی دا اس دا کول خبر دا چه دا وی بل معبود نشتا صرف یو
اجعل الالهة الها واحد بے ول غوگونه ډکل. بہر صورت اللہ فرمائے خلقو الہم یو دے لا الہ الا ہو، اے خلقو بل حقدار دا بندگے نشتا صرف اور صرف یو دے الرحمن الرحیم، چو رحمان و رحیم دے، دا سے ذات دے چو رحمان و رحیم دے. اس جواب کئی ان فی خلق السماوات، کسوک دا خبرو کی دا رب العالمین پا وحدانیت باندے کما خبر دلیل دا، ولی یو رب دے نور رب نشتا، یو معبود دے نور معبودان نشتا. چه دلیل دے؟ قرآن دلائل بیانے یوز. ان فی خلق السماوات، یقیناً پا پیدائش دا اسمانونو کی، والارض او دزمکا کی، واختلاف اللیل او پتلو راتلو دشپیو کی، والنہار او دروازی کی. اس رب العالمین دلائل بیانی اے خلقو یو الہ زکدے چا اسمانونا رب جوڑ کری دی بل چا ندی جوڑ کری. رب خالق دے، یو اسمان ندی اسمانو ندی. او بیا زمکے جوڑا کرے دا دویم دلیل دا سے معبود نشتا چزمکے جوڑا کری وی سوا دا ربنا، نو زکے بندگی لائق دے یو رب دے نور نشتا. درم واختلاف اللیل، اے خلقو یو معبود زکا دے چو گورے اختلاف دشپیو دروازتا. دا نور معبودانو پا طاقت کی نشتا چه روز راولی، نور معبودانو پا طاقت کی نشتا چه شپر راولی. سرنگ ترتیب سر روز راولی، سرنگ ترتیب سر شپر راولی. دا دا مخلوق دا وزکار ندے. دا دا آغا خلقو جواب کئی چه کم خلق دا خبر کئی چه دا رب پا توحید چه یو رب ارد سکئی پا دے سے دلیل دے. اللہ فرمائی دا دلیل دے. دا اسمان نظام چا روان کردے؟ برغٹ نظام روان دے. خلا تاو گورا، سیارات دی، ستوری دی، دا چا روان کردی دی؟ دا دے چو خالق شتا. دا غرنگ اسمکی تاو گورا سمندرون ورکی روان دی، دا چا کنٹرول کردی دی؟ دا کراچی سمندر ہوئی دا کراچی نوچت دے، دا چا کابو کردے دے؟ رب کابو کردے دے. حالانکہ دا غرغن تے چپائی اور چھ کنارے تراشی ایک دم کینی، دا اللہ کابو کردی دی. اللہ فرمائی زمان صرف زکا بندگیو کئی چا اسمانونا ما جوڑ کردی دی، زمکا ما جوڑا کردی دا. روزوش پا ذرا ولم والفلک اللتی تجری فی البحر، او حقا کشتی تجری چه روانوی فی البحر پا دریاب کی. اے خلقو اگو رئی یوستنا پا ابو کی ڈوبی گی، او غٹا کشتی ما کنٹرول کردی دا. ابو ندا رب کنٹرول کردی دی. قرآن وی ما دی، تاسو گو رئی غٹ غٹ لانچون روان دی. تبوی پورا یو علاقہ دا خوبے نڈو بھئی، الان کی پورا علاقہ ہی ورکے، ٹریلی ورکے، گاڑی ورکے، چتونے ورکے. خٹیٹ دا بو دا پاس روانی، دا چا روانی کڑی؟ دا رب قرآن از تذکرہ کئی دا ما. الان کی دم رغٹ لانچونا مخ کے نو، خو قرآن تذکرہ نسوار لسو کالا پیلا کڑے چا دا ما روان کڑی دی. والفلک اللتی، او حقا کشتی تجری چی چلی گی فی البحر پا دریاب کی، بما ینفع الناس، پا سبب دا نفع دا پارا دا خلقو. اے دا خلقو دا نفع دا پارا اسی نوی روان شوشالا خلقو تا نفع ورکی، تجارتو نپی کی. دیو جن علماء فرمائی عبس کشتی کے ناس تا دا ناروا دا. قرآن چرتم تذکرہ کردے دا نفع ذکرہ کردے.
اسی مزو د پاره نه تجارت وی بیل خبره ده بما ينفع الناس په سبب د دې چې نفع ورکوي خلقو ته وما انزل الله من السماء الله فرمای بل دلیل وګورئ خلقو هغه چې نازل کړي دي رب العالمین د اسمان نه یعنی د برنا مما ان د اوبونا روزونه راځي دا اوبو رب اسمان څخه یاد کړي هر څه چې برشي هغه ته اسمان وي روز وی خلکو یې اسمان ته وګوره اسمان خو نه وي مطلب دا بره وګوره هر شی چې بره عربی کې ورته اسمان وي سما الله فرمایي هغه څه چې نازل کړي دي مونږه من السماء د اسمان نه مما ان د اوبونا اے خلقو باران ته وګورئ دا څرنګه عجیب قدرت ده ټنونه ټنونه اوبو په اسمان کې رواني وي د لوګو په شکل کې او بیا څنګه کتره کتره راوري باران نه وي لاندې دوړه وي هوا وي واغې څرنګه ساس کې راوري الله فرمایي دې ته وګورئ سو کوئی دا جنگی کی پروٹان و نیوٹران لگی دا انگریزان خدا وری سو دا جنگی سو دا د اسمکی نو بو سو کوچتای دا ربی اوچتای سرنگی ترتیب سے راوری فاحیا به الارض بیا پیرا ژوندی کی اسمکا بعد موتها پس دا بنجر والد دینا بنچر ازمکوی خشک ازمکوی مړ ازمکوی او د پاسه په بارانو شي نو څرنګه خسته شي وبث فيها من كل دابه الله فرمای او خوار کړي دی په دې ځمکه باندې من كل دابه هر قسمه زنده سر او ګورئ تاسو خلقو سرنگ رب العالمین خوارا کړي دي انسانان هم ګرځي حیوانات هم ګرځي په دې ما و پیژنې پیدا کړي ما دي دوی ته رزقونه زور کوم او تاسو بندگی د بل چا کوي نظرونه د بل چا کوي چله مې روان کړي فلانی چیلا رب د پاره نه سبکه او د فلانی د پاره سبکه دا کارونه څوک کوي الله فرمایي زه کوم خالص زما بندگی بکے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله له یو خزر اعلی وی خزی ویلې ورته چې مولانا صاحب یا پیر صاحب کمخ د خودلو یو قسم شوه د زنانو ما بتا ته خودلې و زړه راخسته يم خوده به وجود زما خاون ما باندې بل خزراولی وی پیر صاحب بے ہوش پریوتو چوش کرالو خلقو مقتدیان ورته ویلې چې پیر صاحب بولی نو یې فرمایل چې زه د دې ښځې غیرت ته حیران لاړم چې شریعت جایز کړیم دي چې څلور ښځې کولی شي دې به وجود ښځې نه برداشت کوي چې ما سره د شریک پیدا شي چې یو کمتر مخلوق کی دومره غیرت دی نو هغه خو خالق دی هغې کې به څومره غیرت دی ښځې هره خبره خلک مني دا روړه دا روړي دا کو هغه بچه څه دی اډر کوي خاوند یې مني خو خاوند یوه خبره د بل څه ورله نه مني هر څه ورله مني هر واده له بیله جوړه کوي هر ختم له بیله جوړه کوي وی بیا به خلک وایي چې هغې کې هم دا جوړه اوس هم دا جوړه ده حالان کې یو ځل به هم نه وي غوښتي خیرانه کړي به هم نه وي خو بل یې نه غوښت دا ټولې ولې څوک روړي خاوند دي خو معمولی یوه خبره د بل څه نه برداشت کوي خبره نه برداشت کوي دا د انسان غیرت دی رب هم خالق دی اسمانونه جوړ کړي نظام چلی رب دا نشي برداشت کولی چې تا چلی روان کړي دربار لا رب نه برداشت کوي یو عالم ډېر عجیبه خبره کړې
وی چا یو چیلی ویلی چې دا د نظر د غیر الله دی په لاره روانو چا ورته مسله وکړه چې وروره دا خو شرک دی دی ویلي چې توبه بیا به د غیر الله نظر نه کوم علما فرمای بیا هم دا چیلی مرداره ده اگر چې دې تن توبه وباسله دا به زبه کې کنده به وکنې دا به ورکې واچې دا مرداره ده دې له به ګوتې نه وړې رب غیرت پې راغلی دی کس توبه قبلی خو په دې نظر د غیر الله شوی دا به زبه کې کنده به وکنې دا به ورکې دفن کې چې هېڅ څوک یې در نه ونو چرند پرند له به هم نه ورکې رب غیرتی بادشاه دی به هر صورت خلق ورته مسلې اچولی سجدې لګی رب ډېر بردباره ذات دی بردباره هغه ذات ته وایي چې هیڅ ایکشن نه اخلي اگر چې ډېر غټ غیرتي ذات دی به هر صورت الله فرمایي دا هر څه زه کوم انسانان حیوانات ما په دې ځمکه خواره کړي دي وتصریف الریاح او په چلولو دا هواګانو کې اے خلکو هواګانو ته وګورئ کله مې دې طرف ته روانې کړي کله مې دې طرف ته کله اخوا کله دې خوا اے خلکو وګورئ دې قدرت ته دا چا روانې کړي دي دا داسې نه چې په یو ترتیب رواني کله داسې روانې کړي کله داسې دا د رب د حکم منتظر وي په خپله نه دی کې مې عبرت ده وفي كل شيء له آیا تدل على انه واحد ہر شے د کائنات په دې خبره دلالت کی چې یو رب دی یو رب ان فی الانعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا اللہ فرمائی اے خلقو سارو تو گورے دے کے میں عبرت دے سرنگی تاسو لصفا پیدر کوما پمیز دا خوشانو دوینو کی لبنن خالصا صفا پیدر کوم دا سے بزما خالص بندگی کے یو عالم فرمائی چه رب وی چه بندا تا دیر نازک طبیعت والے کہ یو وینی ساس کے میں در لپپیو کے واچولو ټول پی بتوی کې یو د خوشانو یو ډکه دی ورکې وکتو ټول پی بتوی کې چې دې کې ګندګي پرېوته خالص پی در کوم ستا طبیعت مطابق څرنګه ستا طبیعت دی الله فرمای ما ته وګوره مام خالص بندگی پکار ده ان فی الانعام لعبرة مطلب دا ده خالص هیڅ څوک نه منل بہر صورت اللہ فرمائی دیتا ہو گو رہے خلقو گوڑم خالص پکاروی گوڑا خالص اللہ کا خق گوڑا روڑا گو رہے آغا دوکے والا رو ناڑے اللہ کا چیم خالص جی دکاندار صاحب تاثر با خالص چے دی رنگ والا خونے دی 2 نمبر شے منگم نخواخو خالص شے خواخو کوئی خالص گوڑا خالص چے خالص فلانے شے خالص نو در رب بندگیم خالص کوا کنا چیو خزا خاون توی زستام خزایم پا خاون بڅومره بدلگی او چی خزا ورطوی صرف ستا خزایم پا خاون بدا خبر دیر خوگ لگی صرف ستایم دا بل نیم او چی ورطوی چی ستام یم دا غیم یم ستام یم باز دا والا ڈز دے که جگری یار شی جگری یار دیتا ہوئی چی رور پکار نرازی او باز دوست پکار رازی رور پکار نرازی او باز جگری دوست پکار رازی چی زڑتم نزدیوی او غیرتیم وی سم مرد دوست دے سم زان پہ قربانے خو گوری خزی کی شریک نہ مانے کڑیر در تا زڑک قریب نہیں مانے دا مشران خلق دا بزرگان دا دیر نیکان خلق تیر شوی دیر نیکان خلق تیر شوی واقعی در رب دوستان دی واقعی در رب
دوستان دي جګري دوستان دي خو یاد ولرو رب یې ګورې په توحید کې ځان سره نه شریک کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله محبوب پیغمبر دی ټول انبیاء کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرتبه ته نشي رسیدلی بیت المقدس ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یې بوتلو انبیاء کرام راجمو جبریل د دوی امامت به څوک کوي وای د دوی امامت دپاره مونږ تاسو ساتلی تاسو به مخکې کېږئ امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو رب دومرم نه شریک کوي ځان سره یو صحابي ویل ماشاء الله وشئت څه چې الله غواړي وی پیغمبره ته غواړي چوپ وای اجعلتنی لله ندا زه د الله سره شریک جوړ کم رسول الله صلی الله علیه وسلم په اکشن واغشت ما الله سره شریک چې ته وسه الله غواړي څه ته غواړي دا څه وایا ماشاء الله څه چې الله غواړي او بیا رسته ته غواړي بیا به ورکوي واو سره شرکت راځي واو بنه استعماله او بیا ته غواړي بہر صورت اللہ فرمائی داو گورے ہوا کانو تزیرزی والصحاب المسخر و آخر ویزی چتابی دی ولاڑی دی زوڑندی دی بین السماء والارض پمیز دا اسمانو دزمکا کی لآیاتین اے خلقو نخی دی خدا ہر چادا پارانا لقومی یعقلون دا آقا قوم دا پارا چا عقل وی ورکی مشرک سڑی کی عقل نبی اغیتا تا دا دنیا خبر اکڑا دا قرآن یتنوایا دا محمد رسول اللہ فرمودات ہوایا خو بیا بوئی چا غنو ایچے ندی تا بورتوی ایچے مطلب دا ندے چا دا دا روپی خلق ندی دا دیر اچت مرتبه والا خلق دی دا اللہ اولیاء دی حدیث کی راضی چا زما ولی سره دشمنیو کا دای ما سره جنگو کو ما سره دی جنگ له تیار شي دا اولیاء چې دی دا رب دوستان دی محبوب خلق دی مخلص خلق دی خو رب نه دی د سجدو زیب ورلنه جوړه ټیټیږي بنا نور امتونو کې ټیټوالو داسي د شریعت کې بداسي ملاويږي داسي بم نه کی یو صحابی رالو اے دا اللہ رسول اوخ ډیر سرکشه ده فصل ټول تباہ کو درې مسلوره مروز ده مونږ ځان ته نه پریدي رسول الله صلی الله علیه وسلم را پاسې دوی راځي یو صحابی ورته یا دا الله رسول اوخ ډیر غوسه ده هغه ته څه پته لګي چې دا د الله رسول له بهر صورت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې باغ مخامخ شو اوخ مخ کې نه رامنډه که چې دا به یو تنوي خو نظری چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې وته نو خپل سری ټیټ کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قدمونو کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس وهلو وی فرمایل دا د خپل مالک نه شکایت کوي صحابو بعد کې ویل دا الله رسول دا به جان سناور دی دا چې تا ته سر ټیټای مونږ هم تا ته سر ټیټو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل کچره سر ټیټاول او سجده راواوا ما به خزو ته ویلو چې خپل خاوندانو ته سجده لګوي روانه ده د شریعت ټیټه بنسا بعض خلک چې لاس ملاوي داسې شي داسې وکړي نو داسې شي سر ټیټاول دام ناجایز دی د شریعت کې دا شی نشته بهر صورت الله فرمایي د ارڅ کې نه خدي خو عقل من سړي د پاره چې بره دماغ وي کمکل سړي د پاره دا خبرې نشانونه نه دي وصلی الله تعالی نبینا محمد و آله و صحبه اجمعین